د دنیا په کاروبار اخته دي ځکه دا هم د الله جل جلاله احسان چې ته په عبادت مشغوله کړې الله عز وجل فرمایي ولا تمنن تستكثر يعني داسې مه کوه چې لږ احسان کوې بدل یې ډېر غواړې بلکې د الله عز وجل شاکره او صابره بنده اوسه پام کوه چې پر الله عز وجل منت او احسان وانه چوې خپل ځان د خپل رب په مقابل کې خوار او ذلیله که ستا مال ستا علم ستا عبادت ټول د الله عز وجل د فضل او نعمت وڅخه دي اوس به یو څوک پوښتنه کوي وایي زه غواړم چې متواضع سم باید څه وکړم جواب اول شی چې ستا سره په تواضع کولو کې کومک کوي هغه دا چې د الله عز وجل جلال لویي قدرت او نعمتونه وګوره ستا سره موجود ټول نعمتونه لکه ژوند صحت قوت منصب مال علم او عبادت په یوه لحظه کې در څخه اخیستلی سي د خپل ځان ذلت عاجزي بېوسي حس که الله عز وجل ته ستا فقر او احتیاج حس که ځان وپېژنه چې ته څوک یې څنګه په وجود راغلې او پای دې څه شی دی دا هغه اوله وسیله ده چې تا ته تواضع درشي او د تواضع د عادت کولو دپاره دوهمه وسیله عملي تدریب دی هغه دا چې هغه کسان چې ستا تر لاس لاندې یا تر تا کښته دي ته باید د هغو سره څنګه معامله او ګزاره وکړې د هغو سره یو ځای کښېنه په ګډه خوراک ورسره وکړه د غریبانو او مسکینانو په مجلس کې کښېنه خبرې ورسره وکړه دیني بحثونه ورسره کوه یوه غریب سړي ته دیني مسایل ورښیه د قرآن مجید ویل ورزده کړه هر هغه شی چې ستا پر نفس دروند وي هغه عملي کړه د پاره د دې چې پر تواضع تربیه سي ښه او بهترین وصیت دا دی چې خپل زړه او نفس ته وګوره کم شی یا کم کار چې ستا نفس یې ستا د مقام سره مناسب نه بولي او درته وایي چې ته تر دې لوړ یې هغه عملي کړه نفس دې مات او تر پرو لاندې کړه ستا په اقرباوو کې یو غریب او فقیر چې ته نه یې ورغلی دغه نن د هغه د ملاقات او خبر اخیستلو دپاره ورسه کوم شی چې ستا پر نفس دروند دی دغه اوس یې عملي کړه د نفس د خوارولو او ذلیلولو دپاره د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دغه یوه کیسه واوره حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خپل خلافت په وختو کې یوه ورځ امر وکړ چې د مدینې منورې په خلقو کې د غږ وسي چې الصلاة جامعة دا غږ هغه وخت کې دی چې یا به جنگ و یا به غنیمتونه ویشل کېده او یا به یوه لو او مهمه واقعه پیښه شوه نو به نارې شوه الصلاة جامعة نو په دغه ورځ هم دغه غږ وسو د مدینې منورې خلق سره راټول شوه مسجد نبوي صلی الله علیه و وسلم ته راغله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه منبر ته وختی د الله عز وجل حمد یې ووایه پر رسول الله صلی الله علیه و وسلم یې درود ووایه او بیا یې وویل ای خلقو که تاسې ځلیدلی وای اوس خلقو ته هغه خپل پخوانی حال او تاریخ وای نو ویل که تاسې زما سره وای او زه مو لیدلی وای چې ما د خپلو خالګانو چې د بني مخزوم څخه وې پسونه پیول اوبه مې ورته راوړې او د هغو پسونه به مې ور اوبه کړه هغو به زما مزدوري یو مټ خرما یا یو مټ اوسکې راکړه دا زما نوکري او مزدوري وه دا خبره یې وکړه او د منبر څخه راکښته شو خلق په تعجب کې شو هغه مهمه ناره چې الصلاة جامعة او دی رضی الله تعالی عنه یې په دغه کوچنۍ قصه خبروي نو عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه جرأت وکړي ویل یا امیر المؤمنین د دې خبرې څخه دې مقصد څه و موږ دې د څه شي دپاره سره راټول کړو بس دغه دوې کلمې خطبه دې راته وویل عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل ویحک یا عبد الرحمن زه یوازې ناست وم د ځان سره مې فکر واهه ځان مې راته وویل ته امیر المؤمنین یې ستا او ستا د رب په مابین کې تر تا لوړ او بله واسطه نسته نو به څوک تر تا افضل او بهتر وي یعنی نفس مې راته وویل چې ته په ټولو مسلمانانو کې هغه ښه او تر ټولو لوړ یې نو مې دا نیت وکړي چې و خپل نفس ته د خپل ځان قدر او قیمت وروښیم نو مې خلق راټول کړه او خپل حال مې ورته بیان کړه چې و خپل نفس ته هغه خپل ځان وروښیم چې زه هغه خوار او ذلیل انسان یم چې د پسو شپانه او تنخامې یو مټ خرما یا یو مټ اوسکې وه
زما دغه حال و نو اوس باید کبر او لوی را څخه ونسي ورونو دغه لوی حساب او محاسبه ته متوجه سي چې عمر فاروق اعظم رضي الله تعالى عنه هو د خپل ځان او خپل نفس سره کوي او دا چې زه څنګه پوهېدلی سم چې زه متواضع سوم د دغه دپاره به هم یو عملي وصیت درته وکم هغه دا چې د خپلو نوکرانو څخه پوښتنه کوه چې زما د اخلاقو په باره کې څه وایست د هغه مجلسیانو ملګرو او همزولو څخه چې ستا سره په سویه او درجه کې برابر دي پوښتنه کوه چې زما د اخلاقو په باره کې څه نظر لري ایا زه متواضع یم که یا د هغو کسانو څخه چې تر تا یې اجتماعي سویه کښته ده د خپلو اخلاقو په باره کې پوښتنه وکړه ځان پوه او خبر کړه چې خلق ستا په باره کې څه وایي او په آخر کې د یاد اوري دپاره بیا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه حدیث شریف تکراروم چې فرمایي لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر يعني هر هغه څوک چې په زړه کې مثقال ذره کبر وي جنت ته نه داخليږي ورون څرنګه چې د فتې لږ وخت پاتې دی او زموږ د بحث دوهم شخوي چې امانت دی په پاتې وخت کې نسي بیانېدلی او زه نه غواړم چې هغه بحث مو د مخه تر تمامېدو قطع سي نو بیا به هم د تواضع په متعلق یو څه وژغېږم هغه دا چې زموږ دغه سلسله عملي سلسله ده باید عمل په وکړو او دغه ښه خویونه په ځان کې موجود او پیدا کړو نو اوس زه پوښتنه کوم چې آیا د دغه بحث او موضوع په اوریدلو سره په تا کې دا فکر پیدا سو چې زه باید خپلو اخلاقو ته تغیر ورکم او یا ستا په اخلاقو کې کوم تغیر راغلی او د دغه خوی چې تواضع ده ستا په ژوند کې یو اثر ښکاره سو او که یا هغه آش هغه کاسه ورونو الله عز وجل ده سورة الرعد في أولس نمبر آيات كي فرماي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم يعني بشكة الله عز وجل ده هث قوم حالت نبد لوي ترسوچي بدل كي دوي هغ حالت چه ده دوي بنفسو يادانو كي بس تدخبل زان پا إصلاح شروع وك أو وقورة الله عز وجل ستاف أخلاقه أو سلوكياته كي څونه تغیر راولي بل شی به درڅخه جوړ سي ته د الله عز وجل په نامه او توکل سره شروع وکړه بیا وګوره چې الله عز وجل څه درسره کوي ته فقط جوړ سي ته د الله عز وجل په نامه او توکل سره شروع وکړه بیا وګوره چې الله عز وجل څه درسره کوي ته فقط د خپلو اخلاقو په ښه کولو او اصلاح کولو شروع وکړه ورونو خلق به فکر کوي چې په ژوند کې مهمترین او سخترین کار دا دی چې فابریکې جوړې کړي لوی لوی پلان جوړ کړي ولې او کاریزونه وکاږي تیارې او موټران جوړ کړي خو په حقیقت کې دا شیان هغه مشکل او مهم کارونه نه دي بلکې مشکل او مهم کار دا دی چې یو واقعي انسان جوړ شي په دنیا کې هغه مشکل ترین کار دا دی چې ته یو واقعي په دننه کې د ښو اخلاقو خاوند د ځان څخه جوړ کړي د ټولنې دپاره یوه بې مثله نمونه جوړ سي دا نه ده مشکله چې لمونځ وکړې دا نه ده مشکله چې د جمعې په شپه روژه ونیسې دا نه ده مشکله چې حج او عمرې ته ولاړ سې بلکې په دنیاوي ژوند کې هغه سخترین شی دا دی چې ته په دننه کې ځان اصلاح کړې دغه سرکشه نفس پاک او د دین تابع وګرځوې الله عز وجل فرمایي قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها یعنی په تحقیق سره هغه څوک کامیاب سو چې دغه نفس یې د ګناهو څخه پاک وي او په تحقیق سره هغه څوک تاواني او ناکام سو چې دغه نفس یې په ګناهو کې پټ کړي ورونو موږ دغه بحث د دې دپاره اورو چې د خپلې ټولنې یوه نمونه سو تاسې ته معلومه ده چې د تاریخ قهرمانان د کومه ځایه راوتلي او چیرې جوړ سوي دي هغه اسلامي تعلیمات دي چې واقعي انسانان او قهرمانان لکه خالد ابن ولید زبیر ابن العوام او ډیر داسې نور یې جوړ کړي دي هغه اسلامي تعلیمات دي چې مسلمانې خوند یې جوړې کړي دي داسې خوند دي چې صلاح الدین ایوبی محمود غزنوي احمد شاه غازی او داسې نور یې زیږولي او تربیه کړي دي دا د اسلامي تعلیماتو نتیجه ده او د دغې سلسلې د وړاندې کولو څخه مقصد هم دا دی چې واقعي انسانان او مسلمانان راڅخه جوړ سي هو دا کار سخت دی
و ډیر جهد او کوشش ته ضرورت لري. کم وخت چې د دوهم قرن په شروع کې و عمر ابن عبد العزيز رضي الله تعالى عنه ته د مسلمانانو د خلافت چارې وسپارل شوې او د حکومت په چارو کې ځینې نواقص ولیده، نو یې څه وویل؟ ویل زما پر غاړه د داسې کار علاج ولودي چې بې له کومکه د الله عز وجل پای ته نه رسول کیږي. نو موږ چیرې یو او عمر ابن عبد العزيز چیرې دی؟ رونو د دننه څخه د نفس اصلاح مطلوب او سخترین کار دی، هم باید وسی او هم مشکل کار دی. نو ځکه زه دغه د اخلاقو سلسله وړاندې کوم او زموږ ټولو هدف باید دا وي چې دننه وجدان او ضمیر اصلاح کړو، د باندني اخلاق اصلاح کړو. زموږ د دغې سلسلې اورېدل باید د عمل او عملي کولو دپاره وي، نه دپاره د دې چې وخت په تیر کړو او طبیعت په سم کړو. د دغې سلسلې په اورېدلو سره باید دا عزم او قصد را پکښې پیدا سي چې هو زه باید دننه ځان اصلاح کړم. رونو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د څو معدودو اصحاب کرامو په ملګرتیا د داسې جاهلې ټولنې په اصلاح کولو شروع وکړه چې ژوندي انسانان یې ښخول، ژوند یې په چور او چپاول و. هر زورور به کمزوری خوړی، هلته فقط د ځنګله قانون حاکم و. خو د درویشت کلو په جریان کې د دغه قوم څخه داسې یو صالح امت جوړ شو چې د ټولې مځکې قیادت یې په عدل او انصاف سره کاوه. هغه ټولنه چې د بوتانو عبادت یې کاوه، د مړه حیوان غوښې خوړلې، یعنی یوه ورکه او ضایعه ټولنه یې په یوه داسې ټولنه بدله کړه چې هم یې اخلاق شوه هم یې عبادات شوه. پر ایمان یې تربیه کړه او د امت امامان وګرځېده. دین محمدی یې پر ټوله مځکه نشر کوي او اسلامي بیرغ یې پر ټوله مځکه ورپاوه. دا مثال مې د دې دپاره ذکر کوي چې که موږ په رښتیا سره عزم او قصد وکړو، موږ ته هم هغه کامیابي په لاس راځي. هو مشکل به وي، خو محال نه دی، غیر ممکن نه دی. نو بسم الله موږ به ټوله یو د بله لاس سره ورکو، کوشش به کوو چې صالح او با ایمانه مسلمانان راڅخه جوړ سي او یوه کامیابه خوشبخته ټولنه په وجود راوړو. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. د یو زر درې سوه دوه اتیا هجري شمسي کال د عقرب د میاشتې اوویشتمه ورځ او د یو زر څلور سوه څلیرویشت هجري قمري کال د روژې د میاشتې څلیرویشتم تاریخ، چې په دې حساب سره د دوه زره و درې میلادي کال د نومبر د میاشتې اتلسمه ورځ کیږي. ورونو په راتلونکې پته کې به ان شاء الله تعالی د امانت او احسان